والدين ده خجا بقي بالله ده لاس نهالة رسى وليت الكمال ذو الجلالة ده خجا بقي بالله ده لاس نهالة رسى وليت الكمال ذو الجلالة داسي شكل داسي رنگ تحيران دي ترزما حضرت امام ربان دي سفر پایا پا انواروں کی پانی دی سفا مخیل ابتاب نورانی دی نازولی مجدد الفسانی دی رہنما حضرت امام ربانی دی سبحان اللہ دمشود تاریق پتا آبادی ستا قربان سمد حضرت عمر اولادی دغه ټولې طریقې پتا آبادې ستا قربان سم د حضرت عمر اولاد یې دا پر موږ د پاک الله مهربانې دی مقتدا حضرت امام ربانې دی سر تر پایه په انوارو کې پانې دی سپا مخیل آفتاب نورانی دی نازولی مجدد الفسانی دی رہنما حضرت امام ربانی دی مکتوبات یا پر معنا عجب کتاب دی ہر مکتوب یا دسائل دمخ جواب دی مکتوبات یا پر معنا عجب کتاب دی ہر مکتوب یا دسائل دمخ جواب دی چی مضمون یا لآیات قرآن دی مولانا حضرت امام ربان دی سطر پایا پا انوار کی پانی دی سفا مخیل افتاب نوران دی نازولی مجدد الفسانی دی رہنما حضرت امام ربان دی د گنبتی نوریت لنی تر اسمانا پشغلو یا ٹوال ازما کا دروشانا د گنبتی نوریت لنی تر اسمانا پشغلو یا ٹوال ازما کا دروشانا پسرحن کی دربار سلطان دی زمور باچا حضرت امام ربان دی سردر پایا پا انوارو کی پانی دی سپا مخیل افتاب نوران دی نازولی مجدد الفسان دی رہنما حضرت امام ربان دی دیر ہندوان یا مسلمان دا ہندوستان کرن ہم پا دن ہم پا دنیا کی ہے ودان کرن دیر ہندوان یا مسلمان دا ہندوستان کرن ہم پا دن ہم پا دنیا کی ہے ودان کرن بلا شکا چیتا کر یا حقان دی ہم پا دا حضرت امام ربان دی سطر پایا پا انواروں کی پانی دی سپا مخیل آتاب نوران دی نازولی مجدد الفسان دی رہنما حضرت امام ربان دی غوثیت یا لکل مرد سروشان رنائی لری لزما کی تراسمان غمسیت یا لکل مرد سیرو شان رنائی لغی لزما کی تر آسمان خلق وائی چیو سپی کنعانی دی حفظ ما حضرت امام ربانی دی سردر پایا پا انوارو کی پانی دی سپا مخیل افتاب نوران دی نازولی مجدد البسان دی رہنما حضرت امام ربان دی شیخ احمدی فاروقی دغدائی دپارا در احمد پستر گوان گورا بادارا شیخ احمدی فاروقی دغدائی دپارا در احمد قصر گوا گورا بادارا ستا مورد بهائی جان یا غندان دی زما آغا حضرت امام ربان دی
ستر پایا پا انوارو کی پانی دی صفا مخیل آفتاب نورانی دی نازولی مجدد الفسانی دی رہنما حضرت امام ربانی دی رہنما حضرت امام ربانی دی